ما ګران مینوالو دی وخت کې موږ موجود یو په یونین کونسل ګجرو غړی کې دلته موږ سره د پاکستان تحریک انصاف یو ټایګر چې شیراز بادشاہی نوم دی موجود دی. شیراز بادشاہ دا راته ووایه چې ابتهار مشوانی صاحب د دې علاقې سونه مسئله جی ایم پی ایس او کافی مسئله کړي زمونږ د لارو کوڅو کمی مسئلې دي که د بجلی مسئلې دي ټرانسفارمر دي د سکولونو دي هغه مکمل کړي زیاتره کړي څنګه چې دینه مخکې چې کوم امپیر هغه ریاس او کراغلی هغه شانتي نګر څومره چې زمونږ ابتخار مشوانی صاحب دی مالی له دې پوره الکېله وکړله اوس هم لګیا دي کوي جی. چاته پاکستان تحریک انصاف ینګ ټایګر نو رات دار ته وای چې کم ینګ کول بچی دي او د پی ټی ای اساسه ده هغه د مشوانی سره نه خوشاله خو خوشاله دي څه ته خوشاله په دې خوشاله جی اوس د سپورت سامان راغلو په هر یونین کونسل کې راغلي دي ممبر ته ول شو دغه تقسیم کړي دي او د ایم پی ایس په خپل باندې کرکټ گراوند د لوبو د پاره دي خبره کړي ده چې دا به تاسو له کوم مزید داسې څه ستاسو په ذهن کې د پی ټی آی د کارکون په حیث څه ذهن کې داسې شته چې ګورمنټ ته پکار دي چې هغه یره جی هغه وزیر اعظم صاحب له پکار دي چې د ایم پی ای ابتخار علی مشوانی صاحب له سنه سه وزارت ورکي په هغې وجه هغه چې کوم خدمت کوي د دې کلي او د دې پوره حلقې کوم خدمت وکړو نو د هغه حق دا دی چې هغه له دې ځله وزارت ورکي.